السلام علیکم دوستان و شهر الافتر کا بسرگرال تاریخ تک 4/2/2023 او په دې ټیم کې شخلو کې نو دا کار شروع دی دې بودا مشر چې چا ورته دی یو کې نه هغه کړو الفا نو هغه دا کار دی چې نه دی دا غزینه دی دام دکی دی چې دا کومه برایدا دا بنیادونه او دا چې کوم دا بنیادونه وو شروع کیږي ولې چې دا صدق شو نو دا ولې چې دشت دا انګارا اګه نه پیسته چې کوم نه مده پلو کې وکم لري او سیدا سه بلی ول او دې طرف ته کوم نه دوه کم نه وکې چې دار څه وراسي او باندې مشر کار ده دا نه پرایا ته موږ چې کوم دا دغلت اور ولو من مقصد دې موږ دا چې دا دې ډاک شي او دا می دې نه بنیاد په مخ کې شروع کیږي بعد ما لکه مینا دې بس کوم څنګه په دې کې وته من دې ماشاءالله السلام علیکم تاسو موږ ډیره دغه کوو او د واغان یې ته کوو دا همیشه پورا چې تاسو موږ سره دومره همدردی وکړه الله په دې تاسو په دین او په دنیا او په آخرت خوشحال ساتي او الله تعالی مو د خپل بچو سره خوشحاله ساته چې موږ غریبانو سره مو دومره مدد وکړو او ان شاء الله تعالی حجي صاحب تم خصوصي د واغان کوو تاسو تم خصوصي د واغان کوو چې موږ سره مو دومره همدردی وکړه او د تاسو ډیره منله او موږ ډیر غریبانان یو هیڅ دغه نو خو به دا تاسو یوه خپله مهرباني د الله د طرف نه په موږ باندې وکړه تاسو ته د دې خدای پاک په آخرت او په دنیا باندې خوشحالي نصیب کړي او تاسو بچي د همیشه دپاره الله خوشحاله ساتي د هېڅ خبرې څخه هم ګډ فکر وي سره نه وي او موږ د تاسو نه ډېر دغه یو او زموږ د طرف نه سلامونه بس لکه استاد سم لګی یو خبره ورسره ځکه سپین دې ته کوو چې دی سبا ته مینهوال ګوري نو اصل وجه دی چې په دې کې زیات کوړی د ډانګې راس کوي ته وګوره کنه ته محسوس کیږي به ته نه چې په دې کې ما سا اچولي او بیا ماشاءالله د پاکستان د الله لابات ساتي ای ریټ پاته نه لګي سریا نن په 2 لکه 80 زره کېده سریا هیڅو تو لا په 2 لکه 10 زره کېده نو حساب پاته نه لګي نن به ټماټر په یو ریټه کړو سه بیا ته ټماټر ریټ بدل شوی ډالر روزا نه اخیږي نو بس الله دې په هغه خلکو راخه په اوسمټ بوجرو نه نور به 50 وخت ته او دې سیمټ تاسو ته بکیدا هغه چې هغه تم سره بده بکیدا چې په پټ هم پر هغه نه بوجا بلی ته مو ته ځکه چې دلته کوم بوجا راسي اپ دې چې دم ولاګې دې کنه چې سبا ته وې د مشر کې نه ځکو نه غواړم تاسو دې سیمټ بوجا ها بوجا شي دې نه دې دې راسي کنه چې دم راولې چې علي کې چې ورې د مشر کې ما غواړه باندې نه نه تاسو باندې بوجا خو دې چې دا کین خبرې مقصد ته وي نو بس دوستانو دا کار ده چې دا کوم لګید الحمدلله استاد
ته مه ته ودا مونږ یادونه ها وا دا ته به ګاډي ولا ته وای چې ته کوړه دلته وګورځوا بالکل جی ان شاء الله تعالی چې موږ په خا مخا وردو کړو ها تاسو سره یې کار شو چې دې چل شروع وي شوکت کې دې می سوار نشي ټیک ټیک بالکل بالکل روغه خبره ده ځکه چې دا کور دی روزه نه مخکې دا لانټار وکم ان شاء الله الله تعالی دې توفیق دوی کی الله دې مدد او حفاظت کوي او ان شاء الله دې ست غم کوا نو تا خپل ټوټ کړو ما صحیح ده چې څه د ستور په هغه شو الله دې پکې خیر واچي ځکه د دنیا ده او بس الله دې په تاسو فضل راخم وکړي او خدای دې په موږ هم وکړي ځکه چې دین علاوه کې په ټول موږ ته پوه شو هغه پاکستان باندې وکړي ډېر ستړي ورته ځوانې د الله دې په ټول اسانه کې بدخشته چې کومه ده کنه دا به ترایي شروع کړي ښه چې دا ترایي شروع شي نو په دې کې شروع کړی و بس ضروری کده که دیگه تم تکلیف نمیش بس ده خشتا دیگهی چه تو ده کار کیجی چه تا ایگارو نو گوزی او ده کتو تراشه موز من مقصد ده که تو تلا تلا ده کتو دیر که پوشو چه پاگه که اخپل جوان گیم که تلا مخوشوال عبار ساتا چه کم گوره بس نه ایس نگو ایس نگو منی تا سمه چه تو تا میزری وله گوا علا ده طول من پادر راخمو کی و بچه چه تا وی خوشوال عبار ده واسه پاکستان زنده باز باک باش پاینده باز و سلام منی بچه چه واس پاکوی چه Çocuk çabuk çabuk.